پدرناوی تاسو ټول تار کلی وایو د دې واقعي نه خو موږ او تاسو ټول خبر یو چې په یونیورسيټي کې یو بد پیښه وشوه او حادثه به ورته ووایو سانحه به ورته ووایو او ټکراو به ورته ووایو تصادم به ورته ووایو ظاهره خبره وه اراده د انسان نی او نه منصوبه د دغې سانحې وي خو ځوانان دي او بیا تعلیمي ادارې دي ماحول دی ظاهره خبره د هغې ماحول اثر چې دی بیا په تعلیمي اداره هم وي شکر الحمدلله شکر الحمدلله چې دا ټول زموږ بچی دي د چا په سر کې پی ټی آی ټوپای پرته ده دا هم زموږ بچی دي که داری پاټای بی یا داری پاټای ټوپای زموږ د بچو په سر پرته ده دا ټول زموږ بچی دي او دا موږ ټول د دې خاورې خلک یو په دې خبره نن ډېر زیات خوشحاله یم چې زموږ بچی اچک چې دی هغه نن ډېر جگ جوړ چې دی شکر الحمدلله شکر الحمدلله دل تناست دی او الله دې دا ټول بچی دا ټول ځوانان په خپلو خپلو مقصدونو کې کامیاب ساتي او په امن دی ساتي دې دور کې بیا سپیکر صاحب هم ما سره رابطه کړې وه کامران بنگش صاحب هم رابطه کړې وه شاه فرمان صاحب هم رابطه کړې وه فخر جهان زموږ د بونیر ایم پی اے صاحب دی هغه هم رابطه کړې وه ریاض خان هم مسلسل په رابطه کې و او که زمانه نمونه پاتې کېږي د پی ټی آی ډیرو مشرانو ملګرو په معذرت سره چې رابطې به موږ سره کولې په دې غرض چې دا مسله روغه کړو نو زه دغه ټولو مشرانو چې که ما نمونه واغستو یا ما نه نمونه پاتې شو نو زه د هغوی هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم ځکه چې دا د پښتنو وطن دی مسلې چې هر څوره لوی وي هر څوره ډېرې وي حل یې همدایي طریقې یې همدایي نو زه د هغې مشرانو د ملګرو ډېره شکریا ادا کوم او الله تعالی دې ولله دې نیک کار اجر هم ورکي مشران بیا رالو موږ دلته مرکز کې کېناستو مو او زه د هغې هم شکریا ادا کوم چې هغوی په جرګه رالو او نن تاسو ټول دلته په جرګه راغلي دا د باچا خان مرکز دی او دا د ټولو پښتنو د امن کور دی دا د عدم تشدد کور دی موږ د روغې خلک یو موږ د جوړې خلک یو موږ د عدم تشدد خلک یو موږ د برداشت او د صبر خلک یو موږ په دې ډېر خوشحاله یو چې شکر الحمدلله شکر الحمدلله پاکستانی حق کې چې کوم بچی ډېر شدید زخمی وو اغا نن روغ مورته روغ مورته نو دا هم زه دې جرګې ته ووایم چې دا چې کومه جګړه شوې وه کومو همزولي دي دا یو وروڼه دي دا هم بچي دي دا هم بچي دي د کومو بچو نه چې دا غزار شوی او د هغوی مشران راغلي دي بیا ټولو مشرانو رابطه کړې وه لهذا موږ فی سبیل الله فی سبیل الله د الله په نامه هغه هر څه چې وو هغه موږ وبخلو او ستاسو شکریا ادا کوو چې نن انشاءالله تاسو ردی مسلې روغې له تاسو راغلي او انشاءالله دا روغه ده کړې زه دا هم تاسو ته ووایم چې زموږ دا وطن چې دی دا به د ډېرو مسلو نه ډک وطن وي ظاهره خبره ده دا زموږ د ټولو ذمهداري ده دا چې به دا جرګې راتلې هغوی ته به ما دا خبره کوله چې دا د هیچا نه خواهش یوه پارټي خپلو طالب علمانو ته یا سټوډنټ ونګ ته دا خبره نه کوي چې هغه تاسو جګړې کوي نه پی ټی آی دا خبره کوي نه اے این پی دا خبره کوي نه بله پارټي دا خبره کوي او نه موږ له پکار دي او نه موږ دا کار کوو دا دا تعلیمي ادارو کې ماحول با تاسو ځوانان یې دا حسن دی دا د اظهار رائے د آزادۍ لوی علامت دی چې په یوه اداره کې د سبق سبق سره سره تاسو خپل سیاسي وابستګي لرئ دا د جمهوریت ښکلا ده دا د جمهوریت حسن دی موږ به په دې ډېر خوشحالیږو ډېر خوشحالیږو چې تاسو طالب علمان په تعلیمي ادارو کې سبق وایئ د یو فیډریشن ملګري او د بل فیډریشن ملګري او د بل یو بل له ډوډایګانې کوئ یو بل سره ډېرې ناستې کوئ یو بل سره د رڼو په شان سلوک ساتئ یو بل سره د رڼو په شان د کور د بنیانو په شان رویې ساتئ موږ ورته تاسو ته یو خبره ډېره زیاته واضح وکړم اکثر
منگ سیاسی خلق کیو ما تم پالکا کی خلق کی ما خوستا پسر جگڑا کلی دا سو تم جگڑی با نکو جگڑی با نکو منگ جگڑی نکو تو تاسو باولی جگڑی کوئی سیاست دا جنگ نوم نده سیاست خود خدمت نوم ده سیاست خود رورولائی نوم ده سیاست خود اخلاص و ایماندارائی نوم ده سیاست خود پا دی وطن که دی یووالی نوم ده چی یووالی با جوڑو رورولائی با قائمو فاصله با ختمو نفرتون با ختمو او دغ جذبه بانده با کرچا پسر بانه یو ٹوپای پرترا کرچا پسر بانه بلشان ٹوپای پرترا دا مانن لری خود دا مانن لری چه منگ دی دخپل وطن ماحول لکه دا کور در رورولائی پشان ماحول او دا زمنگ دی طول زیمه داری دا پا دی که دی طول نسیوازی مداری زمنگ پشان او دا شوکت سیب دی پشان یا دا ریاض خان دی پشان دا کم چی دا زیموارو پا کرسو ناس شو زمنگ زیمواری دا چه منگ تاسو که فرکونو کو دام زمنگ بچی دی او دام زمنگ بچی دی رون دی مشران دی امزولی دی نو انشاءاللہ زمنگ با هم دغا نظری که خیری اللہ دی نکی چه بیا داس ماحول جوڑ شی دی که با تاسو مدیر لوی کردار ادا کوئی زکر چه تاسو بانی مور اپلار چه دی اغا انویسمنٹ کئی دغای سترگی دا دی چه زمان بچه یا زمان بچه پیخور یونیورسٹی کی دی یا انجینئرنگ کی دی یا اگریکلچر کی دی یا میڈیکل کی دی یا واٹ ایور پروفیشن کی چه تاسو سبکونه وایی منگا ټول ستاسو دپاره دعاګو هم یو چې الله ها کامیاب کا او ستاسو د ستونزو یا ستاسو د مشکلاتو د حل کولو ذمہدار هم یو چې دا بیخي زمنګا ذمہداری ده نو زه د دې ټولو راغلو رونو مشرانو د دې جرګې ډېر زیاته شکریا ادا کوم او انشاءالله که سیاسي وابستګي یا سیاسي سوچ اپروچ نظریه دا زمنګا رہی خود پختو د پختون ولای دا منفرد د زرګونو کاله تاریخی روایت چې دلته پروت دی دا بیخي زمونږ او ستاسو د ټولو پښتنو ذمهداري ده چې دا د پختو او د پختون ولای دا روایت چې دی دا به انشاءالله په شریکه قائم او دائم ساتو انشاءالله که خیری زه د پی ایس ای په د ځوانانو هم ډېره شکریا ادا کوم زه سار چې دی دلته رالو ما ویل که تاسو ځوانان ډېر ګرم یې تاسو دوره ګڼ تعداد کې ولې رالی هغه وی نه جی بس چې ستاسو څوک یې موږ به هغه کوو زه په دې ډېر زیات خوشحالیږم کشران کشرانی مشران مشرانی د پښتو وطن دی دا فیصلې چې مشران کوي په دې غرض یې کوي چې دا ضروری وي دا ضروری وي دا ستاسو کیریئر دی دا ستاسو اکیډیمکس چې کوم ټایم مثال خدای مکه خدای مکه په دې واقعاتو کې ضایع کیږي دا خرابیږي موږ تر دې خبرې هم ډېر زیات احساس دی بہرحال چونکہ اچک ماشاء اللہ اوس ډېر زیات برابر دی ډېر زیات برابر دی خدای شاہ کله ہسپتال تا او دغه ته لړ ډېر زیات خپو ډېر زیات پریشان وو د الله په در کې هیڅ کمی نشته مړی ژوند دی کوي الله مړی ژوند دی کوي نو زه دا ویلی شم چې موږ د الله تعالی ډېر شکر گزار یو ظاهره خبره ده منگ بم جرگی کولی منگ بم مشوری کولی خو منگ دی نتیجی ترسیدو چه دا اللہ پر رضا چه اللہ مڑے منگ تخپل بچے جواندے کو نو منگ دا اللہ دا شکریہ نشو ادا کولی منگ سر الپاز نشتے لہذا دا زمنگ وستے چه دا اللہ پا ناما دا اللہ پا ناما دا دو سپینگیر مراغلیو ناستی والی سے بھی ناستے نو دا اللہ پا ناما منگ دا سی بخلیئی لکا مور چی خپل پائے پلو بچو تا بخلیوی او اللہ ہوں دیر دیر قدر من کچتا سرا لی اچک بچے ہوئی چیزو یا سو خبری کو ما تا پتہ نہیں چیزو سے کئی کنی کئی او زمان بچے زمان بچے بچے پر شریک بچے دیر خوشحال شو بچے اللہ دی صحت در کی ما اڑو نا جی لکہ ساسو دماغ زمان بچے زمان پگاڑو مرزم بلکل بوردی بچیا انشاءاللہ بچیا بلکل زندہ بار زندہ آباد بچیا زندہ آباد بچیا زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد تو دا توقع کو زو دا توقع کو دار پختون ظلمینا دار پختون بچینا چھ بچیا زمانگ جواندون دیر پا گرانا کے منگ جواند کو ٹول دیر پا گرانا کے منگ تا دیر مشکلاتی دا شریکے لہذا
د ټولو به داسې کوشش چې ډېر بیخي ډېر زیات بچی خوشحاله شوم چکا الله دې نور ژوند لر کې الله دې کامیاب ساته د ژوند پاره مرحله کې الله ستا خاندان دا ډېر پښتانه خلک دی ځکه تاسو دا خبره کوم تاسو د جرګې نه خبره پټوم نه د ده کورنۍ بیخي بیخي خپل بچی پاټای ته رابخلی دی چې دا اختیار چې دی دا ستاسو دی زه بچی ستاره خاندان ډېره زیاته د دې پښتو ډېر شکریا ادا کوم د دې ټولې جرګې پړوان دی او که هر خاندان داسې جذبه وساتي زه په یقین سره دا خبره کولی شم د پښتنو دننه چې که روانه ده که دشمنی دی زه دا ګڼم چې دا دشمنی به پاتې نه شي او دا هر څه به پر ورولای کې بدل شي.